جوړ په خیر، سهار مو نیکمرغ، د چای څښلو وخت دی. په هند کې تر خونړۍ چاودنه وروسته پاکستان یو ځل بیا سخت وارخطا شوی دی او دا وارخطایي پاکستان په دې مجبوروي چې راځي به بیا به له افغانانو سره خبرو ته کښیني. اوس به بیا افغانان د پاکستانی حکومت او د پاکستانی پوځ لپاره، د پاکستانی میډیا لپاره بیا هم مسلمانان وي او هم به ګاونډیان وي. اوس به بیا دوی د ګاونډیتوب کارډ هم کاروي او د مسلمانۍ کارډ به هم کاروي، ځکه په هند کې چاودنه سوې ده او همیشه چې په هند کې داسې بریدونه کیږي د پړې ګوته پاکستان ته نیولی کیږي، ځکه پاکستان په تیر تاریخ کې په وارو په هند کې ورته بریدونه کړي دي. د هند له ملت سره د افغانانو په صفت باندې موږ خواخوږي شوو، د دوی په غم باندې غمجن یو، ځکه هند په افغانستان کې بیا رغنیزي چارې پر مخ وړي، ښوونیزي چارې پر مخ وړي، پوهنیزي چارې پر مخ وړي. اما پاکستان له بده مرغه په افغانستان کې د جګړې اور ته لمن همیشه وهلې ده او جګړې کوي. اوس خو یې بیخي سترګې سرې کړې وي. نو په هند کې دا چاودنه به پاکستان په دې مجبوره کوي چې خبرو ته به راځي. که ستاسو پام وي د واڼه تر خونړي برید وروسته چې په واڼه کې په کیډټ کالج کې وسو، یعنی د پوځ په روزنیز مرکز باندې وسو، پوځیان هلته روزل کیږي، په هغه کې هم زیات تلفات واوښتل. هم دوی تلفات پټ کړل او هم یې بیا سترګې راسرې نه کړې، ځکه هم مهاله بیا په هند کې هم چاودنه وسوله. اوس چې د هند د چاودنې پلټنې کیږي، تر هغه وخته پورې به دا فشار پر پاکستان پر وژو باندې بار وي او که په پلټنو کې دا ثابته شوه چې برید پاکستان کړی دی، هندیان له تیرې جګړې و دوی ته ډیر ډک ناست دي. نو پاکستان کوشش دا کوي چې ډیورنډ کرښه خوندي کړي یا کم از کم د افغانانو لخوا څخه خوندي وي. نو دا برید که څه هم د واڼه برید که څه هم ټي ټي پي رد کوي، وی ویل چې دوی نه دی کړی، خو یو چا به کړی وي، هر چا چې کړی دی. او کله کله دا پاکستانی سیاستوالو خبریالان وایي چې پاکستانی استخبارات هم ورته بریدونه کوي چې جګړې ته لمن ووهي. نو که پاکستانی پوځ په دې ځای کې جګړې ته لمن وهلم، بل ځای خدای ورپېښه کړله او داسې یې ورپېښه کړله چې اوس ټول پاکستان په غوغا دی چې داسې نه وي هند بیا ناببره بریدونه وکړي. تیر ځل هم د هند په جګړه کې پاکستان ته ډیر بد زیانونه ور واوښتل، اما هند هغسې رسنیز کوریج و پیښو بریدونو ته ور نه کړ لکه څنګه چې پاکستان ورکړ. دا ځل ښایي هند هم په دواړو لورو کې، هم په رسنیز ډګر کې او په پوځي ډګر کې، خو هند ظاهره خبره د ډیر زورور ده، په اقتصادي لحاظ ظاهره خبره د هند ډیر زورور دی. نو هدف دا دی چې اوس به پاکستان بیا ماته غاړه راځي او بیا به خبرو ته کښیني، بیا به د دې ټولو شانو باوجود په مړو سترګو له افغانانو سره خبرې کوي. نو د یوه داسې افغانستان په هیله چې دشمن یې همیشه ورته محتاج وي او همیشه ورڅخه په ویره کې وي، دشمن یې همیشه ورڅخه په ویره کې وي. نو ډیر اندېښنه نه ده پکار، د کډوالو په چارو کې به هم لږ نرمښت راسي، لارې به هم کېدای شي خلاصې کړي او د خبرو بهیر خو به ډیفینیټلی پیلي که نه که پیل هم نه سو، هڅه به خامخا کوي. تاسو به یې ووینئ خواجه آصف صاحب به بیا وایي چې یار زموږ ګاونډیان دي، موږ کوشش کوو چې له دوی سره خبرې وکړو. نور چارواکي به یې دا غږ راپورته کوي، یا کېدای شي اوس تر اوسه پورې لا ما پاکستاني میډیا نه ده کتلې، کېدای شي راپورته کړی دا غږ. نو د ګاونډي وضع ډیره خرابه ده، په کور د ننه درو څلورو خبرو ډیر سخت ځپلی دی. د امیر خان متکي خبرې د ډیرې ځواکمنې وي، ډیرې درنې ولې او په اشارو کې هغه څه پاکستان ته وویل چې کله تر اوسه پورې امیر خان متکي یا طالب چارواکو داسې په واضح خوله نه ورته ویلي. نو باس پر دې نه دی چې امیر خان متکي څه ویل دی، هغه مرکه ډیرو خلکو څېړلې ده او شاید څېړلې ده، ښه باسي پر کړی ده، ښې خبرې پر کړي. باس پر دې باندې دی چې اوس به دوی له هند سره څه کوي او هند به له دوی سره څه کوي. نو د پیښو بهیر د خدای له افغانستان لرې ګرځي، ګورو به څه پیښیږي. ژوند خدای مو شاد آباد او بریالي لره د یو داسې افغانستان په هیله چې دشمن ورته محتاج وي. خدای مو شاد آباد او ژوندي لره. آباد اوسئ.